ذات ته وای کته غواړي درکئی او رحیم هغه ذات چې ته نه غواړي ته غوسه کیږي ما چې ته ولی نه غواړي. دویم قول داده رحمان مهربان ده پر ټول خلقو باندې ټول څونه مخلوقات چې دي، او رحیم خاص مهربانی ده پر مؤمنانو باندې. ابن جریر دا قول غوره کړی دی، ابن کثیر هم ته نقل کړی دی، رحمان بجميع الخلائق او رحیم بالمؤمنین. دا څومره رحم دی چې الله موږ مسلمانان پیدا کړي، قرآن ته کېنولي. داسې خلک شته چې هغه په دې ډپټۍ لګېدلي دي چې ته به ټوله ورځ پی لمبې. داسې خلک هم شته، داسې خلک هم شته چې هغه په دې ډپټۍ دي چې ته به دا کموډونه صفا کې. داسې خلک هم شته چې هغه د مخلوق مخلوقی کوي. او موږ او تاسې الله خپل قرآن ته کېنولي، نو دا رحیم دی که نه؟ موږ که شپه او ورځ الله ته په سجده پرېوځو، دا یو د الله شکر باید نه کړو. دا قرآن قبر کې هم کار کوي، محشر کې هم کوي، حشر کې هم کوي. دریم قول دا دی رحیم کې معنی ده کثرت رحمت. رحمان کې هغه ذات چې هغه ډېر رحمتونه کوي، او رحیم هغه ذات چې هغه تکرار الرحمت بیا بیا کوي، بیا بیا رحمتونه کوي. مفسر ابو حیان پال بحر المحیط کې دا معنا کړی ده الرحمن ډیر رحمتونو والا، والرحیم بیا بیا رحمتونو والا. ضحاک وای رحمان د اسمانونو والا بانی، او رحیم د ځمکو والا بانی. د الله برم رحمت دی او لاندې رحمت دی. پنځمه معنا انشاءالله دا ډیره غوره ده چې رحمان کې وسعت الرحمت دی، رحمتونه پراخ دي. او رحیم کې لزوم الرحمت دی، رحمت لازم دی. دا معنی سوره اعراف له وګورئ، یو سل شپږ پنځوس د سوره اعراف کې دا معنی مستعمله ده چ واسع الرحمت او لازم الرحمت. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنا وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء. الله وی زما رحمت هر شي ته پراخه دی. سوره مومن راواړه وی لګ حامیم مومن آیات وم آیات کې وګورئ، غافر مومن چې ورته وی وم آیات کې آیات د منځ ته وګورئ. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. اے رب استا رحمتنا دیر پرا خدی اللہ وسع الرحمة دیتا وی چا رحمتنا چ عامی اغه ته رحمان وای، او څوک چې لازم الرحمتی رحمتونه می شی لازمی وای دی ته رحیم وای. سوره انعام لګرا واړه وای آیت 55 کې و اذا جاءک الذین یؤمنون بآیاتنا فقل سلام علیکم كتب ربكم على نفسه الرحمة. الله پسان باندې رحمت لازم کړی دی، نو رحمان هغه ذات ته وایي چې رحمتونه عام دي، او رحیم هغه ذات ته وایي چې هغې
لازم در رحمتونو دی. معالم تنزیل کې فرای بغوی وی دا دو صفتونه دا وی د نعمتونو سلگی څنګه رحمان هغه ذات ته وی چې هغه د دنیا نعمتونه ورکوي، او رحیم هغه ذات ته وی چې هغه د آخرت نعمتونه ورکوي. ابن کثیر یو حدیث هم راوړی دی، رحمان الدنیا والآخره ورحیمهما. نو دا تفسیر لږ داسې غوره نه دی، په دې وجه غوره نه دی چې دلته د دواړو هغې کې رحیم او رحمان راغلی دی، رحمان الدنیا والآخره ورحیمهما. چا دا ویلی چې رحمان هغه ذات ته وایي چې هغه لوی لوی نعمتونه ورکوي، معطی النعم الجلیله، او رحیم هغه ذات ته وایي چې هغه واړه واړه نعمتونه ورکوي. اشاره دې ته ده چې دا غټه واړه نعمتونه دا ټول څوک ورکوي؟ الله یې ورکوي. دا خبره غلطه ده چې بعضې خلک وایي چې دا غټ کارونه الله کوي او دا واړه دی اولیاو ته ورپریښي دي. بعضې علما وایي رحمان هغه ذات ته وایي چې مخلوق ته نعم او فواید ورکوي، پیدې هم ورکوي او نعمتونه هم ورکوي، دې ذات ته څه نوم وایي؟ رحمان ورته وایي. او رحیم هغه ذات ته وایي چې د مخلوق نه عذابونه او مصیبتونه دفع کوي. نو رحمان کې فواید ورکول او رحیم کې هغه ذات ته ویل کیږي چې هغه مصیبتونه او عذابونه دفع کوي. مفسرینو ډېر فرقونه کړي دي، خو ټولو کې ډېر غوره فرق دا دی چې رحمان هغه ذات ته وایي چې هغه زیت پراخي او بې حده نعمتونه مخلوق له ورکوي، او رحیم هغه ذات ته ویلی کیږي چې هغه د همیشه رحمتونو والا دی او د خاصو رحمتونو والا دی. قاسمي وایي خپل تفسیر کې، جمال الدین قاسمي وایي دا په دې ټولو تفسیرونو کې دا غوره تفسیر دی چې هغه ذات چې هغه ډېر بې حده نعمتونه او رحمتونه کوي دې ته رحمان وایي، او هغه ذات چې هغه همیشه د رحمتونه کوي نو دې ته وایي رحیم وایي، خاص دی مؤمنانو باندې. دلته یو خبره یاده کوي چې الله مخکې صفت ذکر کړ رب العالمین، نو دا صفت د الرحمن الرحیم ولې راوړ پسې؟ نو علما وایي چې په راوړلو د الرحمن الرحیم کې د رب العالمین نه وروسته وایي دې کې ډېر فواید او حکم دي. ښه، یوه فایده خو دا ده چې دا مونږ مخکې وویلې چې قرآن کې ترغیب او ترحیب دی. نو مخکې دا وویلې چې الله رب العالمین دی، ټول مخلوق اګور الله د باندې زورور دی، ځکه الله هم تربیت کوي، نو مخلوق یې وویرو نو دا ترحیب شو. نو سر رحمان الرحیم دای پسې ترغیب وکا. دویم څوک وایي چې مخکې وویلې چې الله د ټول مخلوق تربیت کوي، نو گویا کې سائل سوال وکا چې دا تربیت به داسې کنی چې بدلی به تخلي او عذابونه به ورکوي؟ کله دا هم یو تربیت دی کنه، پلار بچی را ونیسی او ویډ بی الکه داری ولی و یاره زه له تربیت ورکوم. نو چې الله یې ونیسي نو د الله غوډې سخت نیول دي، نو څه معنی الله تربیت کوي؟ یعنی عذابونه بوله ورکوي. نو دلته ویلې نه نه، الرحمن الرحیم الله بدلې نه لی، الله احسانونه کوي. وسا او بعضې علما وایي لکه تفسیر فی ظلال القرآن قطب صاحب وایي دې کې اشاره ده دې خبرې ته چې تعلق الرب بعباده تعلق الاب الرحیم للمنتقم الظلیم. وایي تعلق د رب د خپلو بندگانو سره داسې دی لکه مهربانه پلار چې د بچو سره کم رحم کوي، او د بدله اخیستونکي او ظلم کوونکو نه دی. بیا دا دی چې دا الرحمن الرحیم
دا بسم الله کیم ذکر شو او دلته به ذکر کړه دوباره ذکر کولو ته د دې څه ضرورت دی دا خو مخکې ذکر شوی وو نو دې دوباره عادی ته کم ضرورت دی نو د دې به علما مستقل جوابونه کوي یو عالم دی دا غنوم دی ابو یحیی زکریا الانصاری یو جل کې یو زر صبحو کې د قران یو تفسیر لیکلی دی ډېر ښه تفسیر دی ناشنا ناشنا نکت پکې وای دغه تفسیر نوم یې دی فتح الرحمن هغه لیکي وای دا ذکر خاص کو چې اصل کې دوه څیزونه وو یو چیز داو چې اول کې ویلې بسم الله الرحمن الرحیم الله تعالی مدد غواړو نو د بنده احتیاج وو نو هلته ورته الله ویلې چې ته مدد غواړې زه باندې رحم کوم کنه بسم الله کې څه معنی وه الله ستا په نوم مدد غواړم الله ورته ویلې زه باندې رحم کوم زه پرېدمم نه او دلته ویلې چې الله رب العالمین دی د مخلوق تربیت کوي چې د مخلوق تربیت کوي نو دلته ویل چې الرحمن الرحیم الله په منعم دی غره نعمتونه هم کوي نو مربیم دی او منعم دی چا دا وجه ویلې ده چې مخکې رحمن او رحیم د احتیاج سلګي او دلته رحمن او رحیم د نعمت سلګي نو الله په محتاج هم رحم کوي او په نعمت کړې شوی باندې هم رحم کوي الوسی لیکلی رولمانی والا وای دا الرحمن الرحیم دای معات کړو وای دې کی اشاره ده دیتا چې بسم الله د سورته فاتحه نه نه دا هغه جدا و ده جدا دی به زایم ده لیکلی دي خو امام الوسی وای ولیس بالقوی ته څه مضبوطه خبره نه ده ها درې موجه لوسی لیکلې ده چې دلته تکرار نشته دی بسم الله کې الرحمن الرحیم ذکر کړه هغه د الله د نوم صفتونه ذکر کړه او دلیل د تسمیه او دلته چې الرحمن الرحیم ذکر کړی دی نو دای په مقام د علت کې ذکر کړی دی نو مخکې په مقام د صفت کې او دا په مقام د علت کې اوس د دوړو معنا وکړي نو به په شی ګوري بسم الله د الله په نوم دا غواړم ولی الله دی ولی رحمان دی رحیم دی انت د ولی معنا مکوي انت صفتی معنا وکړي معنا صدا شروع کوم په امداد د نوم د الله حسی الله چې رحمان او رحیم دی او دلته مقام د علت دی الحمدلله الله لحمد دی ولی رب العالمین ولی الرحمن الرحیم نو هلته په مقام د صفت کې او دلته په مقام د علت کې دی نو دې دواړو کې وای دا فرق دی بس علما وایي وجه دا ده چې بسم الله کې د الله نوم ذکر شو نو هلته د خلکو زړونو کې هیبت پیدا شو چې دومره لوی الله چې د ده په نوم شروع کوو لکه زه دې طالب ته ویم چې ته لاړ شه یو لوی عالم ورته وښیم د هغه نه تپوس وکړه دی وایي یاره ما باندې خو روب راځي یارېږم هغه ته زه څنګه ودرېږم زه ورته وایم چې هغه ډېر خوش اخلاقه دی ډېر ښه سړی دی څه ته نه وایي نو منګ ویل د الله په نوم شروع کو هیبت راغې من به د الله نه څنګه وګورم دا ډیر لوی دی نو الله ویل نه لوی ما خو رحمان مې ما او کوم چې سوره فاتحه کې ویلې دي نو مخ کې ویل رب رب العالمین نو امید د انعامات پیدا شو نو دلته د تایید د پاره ویلې چې انعام څنګه درکې چې الرحمن الرحیم دی ابي علماء وي
وای دا رحمان رحیم باندې مخ کې کو دا وجه د مبالغه نه ځکه زیادت د حروف و دلالت کوي په څه باندې په زیادت د معنا باندې او عادت هم دا دی په مدح کې چې اول به ادنا وي او بیا به څه شی وي اعلا وي لکه عرب وي فلان عالم نهریر ملا دی خو هسې ملا دی چړې لیکونکې ملا دی ګڼې وجه علما دا ذکر کوي څوک وایي رحمان کې مبالغه زیاته وه نو وروسته پسې الرحیم وویو دې دپاره یې وویو چې د الله ډېر نعمتونه هم دي او د رب العالمین واړه او لږ نعمتونه هم دي چا ته ډېر رحمتونه رسېدلي او چا ته لږ رحمتونه رحمت د الله صفاتو کې یو صفت دی رحمان او رحیم عبارت کې کله خلق غلط شي منطقیانو ته یو اشکال جوړ شوی دی اشکال دا دی چې موږ نشو ویلی چې الله رحمان دی والله رحیم دی ولې نشو ویلی وایي دا موږ ځکه نشو ویلی چې رحمت خو رقت د زړه ته وایي رقت القلب ته وایي زړه نرمیږي او زړه د چا نرمیږي چې کله د بل چا نه اثر قبول کی نو وایي که موږ ویو چې الله رحمان دی نو دې معنی به دا وي چې الله د بل نه اثر قبلوي او خالق خو د بل نه اثر نه قبلوي بس وایي موږ نشو ویلی چې الله رحمان او رحیم دی بیزاوی ملا راغې هغه وویل نه موږ به پکې تاویل وکړو که نه څنګه تاویل به وکړي یو په اعتبار د مبدی څه دی او دویم په اعتبار د غایې څه دی د رحمت بدایه دا ده چې زړه نرم شي غایې څه ده زړه چې نرم شي خلک چاله څه ورکوي نو الله رحمان او رحیم دی په اعتبار د غایاتو باندې نو څه معنا الله ورکوونکی دی نو ابتداء د الله صفت نه دی او انتهاء دی دی شان ورشا کشمیری حنفی هغه پی رد کوي حرف شزی کې وای موږ داسې تاویل نه کوو لکه بیزاوی ملا چې کړی دی چې ابتداء الله رحمان نه دی او اخیر کې رحمان دی وای نه نه رحمان د الله صفت دی په جدا معنی باندې او د بنده صفت دی په څه شي باندې جدا معنی باندې دا قصې مسې مه کوئ په کې چېر رقت د زړه دی او رقت د بل دی لیس کمثله شی وهو السمیع العلیم فلا تضربوا لله الامثال دا مثالونه مه بیانوئ چې زړه نرموالي ته وایي هغوی ته بیا قصه کوي دا د انفعالیت ماده ده پکې وایي انفعالیت وایي د حیولا او د حیولانیت علامه ده دغه حیولاګانې دي او که بلاګانې دي دا پرېږده بس الله چې ځان له څنګه ثابت کړی دی یا ول محمد رسول الله ثابت کړی دی هم قسمنګ الله له ثابتو نب کې تعویل کو نب کې تکیب کو نب کې تمثیل کو او نب کې تشبیه او نب کې تعطیل کو او دا د سنت والجماعت عقیده ده نثبت لله ما ثبت لنفسه او ثبت له الرسول صلی الله علیه وسلم په حدیث صحیح من غیر تعویل ولا تمثيل ولا تكييف ولا تعطيل ولا تشبيه او دا عقیده علما ذکر کوي د رب العالمین صفتونو کې رحمان دی او د رب العالمین صفتونو کې رحیم دی نو الله له حمد دی ځکه الله رحمان دی نو یا الله په من رحم وکي الله له حمد دی ځکه الله رحیم دی خاص مې ربانه دی کوي نو الله په یو چا به کې من باندې مو کې رب العالمین اللهم انا نرجو رحمتك فلا تكلنا الى انفسنا طرفه عين الله استاد رحمت امیدونه ساتو رب العالمین منګه الله استاد رحمتونو نه امید نه کې دلته یو ډیر قیمتي فائدہ یاد کړئ الاسباب الجالبه لحصول رحمت الله
دسې کوم اسباب دي چې د هغې په وجه انسان د الله رحمتونه پرې وشي. مونږ او تاسو خو ټول د الله رحمتونو ته محتاج یو که نه؟ که نه یو؟ زه خو محتاج یم او تاسې ته پته نه لګي ولې نه وایي محتاج یم. مونږ ټول د الله رحمت ته محتاج یو. رسول الله محتاج دی چې هغه وایي اللهم انی ارجو رحمتک، الله ستا د رحمت امید ساتم. چې نبی محتاج دی نو مونږ او تاسې خو په طریقه اولا باندې محتاج یو. کومو اسبابو باندې به د الله رحمتونه مونږ او تاسې راکاږو چې د الله رحمت راباندې وشي؟ یو سبب احسان دی. احسان صفت ځان کې پیدا کول. احسان څه ته وایي؟ حدیث کې راغلی دی ان تعبد الله کأنک تراه فإن لم تکن تراه فإنه یراک. چې د الله داسې بندګي وکړي لکه ته چې الله وینې. نو که ته الله نه وینې نو تا خو وینې که نه؟ دا سبب سوره اعراف 50 کې ذکر دی. ان رحمت الله قریب من المحسنین. د الله رحمت چې چا کې احسانی نو هغه ته نږدې دی. څه معنا؟ محسنینو باندې څه کیږي؟ د الله رحمت کیږي. ملګرو مونږ او تاسې به داسې سوچ کوو چې احسان کوو ښه. دویم سبب تقوا ده. دریم سبب زکات ورکول دي. څلورم سبب ایمان دی په آیاتونو د قرآن باندې. دا وروستني درې واړه سببونه سوره اعراف 156 155 کې ذکر دي. فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. دا آیاتونو کې ذکر دي. پنځم سبب دی اتباع رسول الله علیه السلام. د پیغمبر تابعداری کول په دې باندې الله په انسان رحمت کوي. دا هم د سورة اعراف دغه آیات کې ذکر دی. الذين يتبعون الرسول النبي. شپږم سبب الله باندې ایمان راوړل او د الله په دین منګولې لګول. الایمان بالله والاعتصام به. سوره نساء 15 کې الله وایي فاما الذين امنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمه منه. کم خلق چې هغه کې ایمانی اعتصام د الله په دیني بس الله به رحمتونو کې داخل کی. سوره نساء 15 دا څو سبب شو. وم سبب ایمان او تقوا. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله یؤتکم کفلین من رحمته. سوره حدید 23 آیات کی وای ایمان بالرسول والتقوا. الله نه ویریږئ پیغمبر باندې ایمان راوړئ الله به ډبل رحمتونه در باندې راولیږي. اتم سبب جهاد فی سبیل الله. دا سبب دی د رحمتونو د الله. سوره توبه 21 کې یبشرهم ربهم برحمت منه ورضوان. مجاهدین الله د رحمتونو زیری ورکوي. توبه 21 نحم شهادت فی سبیل الله. چې انسان شهید شي نو دام د الله د رحمتونو یو سبب دی. سوره عمران 155 ولئن قتلتم فی سبیل الله او متم لمغفرة من الله ورحمة خیر مما یجمعون. لسم سبب اطاعت د الله او د رسول. د الله او د رسول تابعداری کول دا سبب دی د پاره د دې چې د الله رحمتونه په انسان کیږي. سوره ال عمران 122 کې وایي
وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ ده الله ده رسول تابداري وكي الله ده بانده رحم بوكي يقول السم الانصات والاستماع للقرآن العظيم قرآن تا وكي نخدل وقرآن تا چبكي دل انسان بانده رحم كيگي تا چه غلی ناستی وید او دادش خوشحالی وید دا اللہ رحمتو نید بانی سوره عرب 204 که اللہ وید و اذا قرئ القرآن فاستمعوا له و انصتوا لعلكم ترحمون قرآن چه بیانی گی چپ شوی چه اللہ دبانی و رحمی گی دولسم اللہ نبخن اغوختل استغفار سوره نمل شپک سولیخ کی دی لولا تستغفرون اللہ لعلکم ترحمون اللہ نمولی بخننو گختل چی اللہ نباندی رحم کڑے وی دیار لسم دا اللہ دا عذاب دنیاوی اخربین ایر کول الخوف من عذاب اللہ پی الدنیا والآخرہ سوره عرب درش پیتا کی دازی کردے وَلِيُنْزِرَكُمْ وَلِتَتَّقُوا وَلَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ دغا معنى دلتا مراد دا سوار لسم مصیبتونو بانی صبر کول دم سبب در رحمت دیا صبر علی المصائب سور بقره یوسل وپنزوس کے اولائک علیہم صلوات من ربهم ورحمہ 157 پنزل لسم الاسلام بین المومنین دا مومنان و مینز کی اسلام جوڑخ کول دسی نچے مسلمانان مران شیوتو شکر دے چھے ناکار خوش ہے اردار من میں پورا شب مسلمان معمولی چھے خبکان را گئے بس تنوکان ترنگے چھے بس وہ شکار وہ شدق وقت میں وقت خواہ اصلی چرتا خزی سا جنگو یو بل خدای خیزمتگار را غلیو تبر ایلاس کیو ویلگا پا تیرو دیو تا پی کرنشی مانا چه غرب ورنگیستی پی خزام را پڑا خواه ننا صلح باکی سورة الحجرات کی اللہ وی فَأَسْلِهُ بَيْنَ أَخَوَئِكُمْ وَاتَّقُ اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ دا دو ورنو مینز کی صلح وکی اللہ نوی رگی دا اللہ نوی رگی دا چ اکثر جرگماران گرن کپانی دی دوکی کئی خواه دی چامه دی نظر خدای چی یو رز با یو مال لالی یو بلا رز با بلا لالی او زمان گیردی منگوڑی و شنڈی منگوڑی و خروب یک جرگا وشو که و نشو کل جرگماران دی سیو کی یو دی یو سیو کی یو بل دی بل سیو کی یو یو پسی روانشی بل بل پسی اگا اللہ بلکل یر کی منز کی اللہ زکوی ولی تتکو گر اللہ نویرے گئی جرگمار چھے دو کمار نشی یو جرگمار یو دو کماری لعلکم ترحمون بے برباندی رحم وشی وی جرگی لتلی اوما دا اللہ رحمتون ربانی وشو اجی سیب چھے تلی اوی نو چا پا طرف والاڑوی یرا دا پلانے میں خپلو دا غپ طرف نو تا باندی رحمتون وشو کد اللہ غزبون دبانی وشو تو غزبی جیوی و غزبی رالی رحمت خوبانه و کتاب مد نظر الله گرزه و دیوه ده پختانو جرگه جوڑه دل رده را گرانه ده ده ولی ده الله یه رده را ختم شوی ده ده می ورور ده ده ترزوی می ده ده کانکا ده لور ده نوسی ده نوسی ده نوسی نوسی می ده نو کده پا دروغ دیم زبالوز دلیل وی مکن الله ده و رحمه گی اما جی سپین روبی چی کنی؟ زن ده جی سپین روب ہوئی سپین روب مانا سی سپین ده چابون زک دیخوا سپین روبی که چوک غل چاغلا که بود ده پسی نیغ تحصیل که ولاردی یه رخو مجبور بود سی ضرورت بی اغلا بی کردی وقت که چا زنا کردی هم ده ولارد لیا اول سب که ولارد لیا که چا قتل کردی هم ده ولد قسم هم کئی سپین رو بے اللہ بنا دا ٹماتر رو روب جوڑ کی دیسے مکہ والا اللہ بندا تو ہم مومینے چھے چاگلا اکڑا بے دے لاسنا میں اخڑا صبح سچی دا شوٹے کرزی
چا قتل وکوي وې درو مړې کوي دا چې یو درې چاوله پر به نور خپل خکی ها قران څخه وي فاصلو بینا خویکو وتقوا الله دی وتقوا الله کې دې ټکی ته اشاره ده لعلکم ترحمون نور اسباب هم شته دي د الله د رحمتونو پلار او مور سه احسان کول الله رحمتونو وریږي انسان باندې ګڼ اسباب دي د فوائد کې موږ راجمع کړی دي الحمدلله څه د پاسه څولې اسباب کتاب او سنت کې دینم ډیر ذکر دي د رحمتونو الله د عام مهرباني والا دی دای تفاولم وک کنه د الله رحمت چې وشي بیس کمې نه ښا مالک یوم الدین د الله اختیار مند د ورځې د جزا د حساب دې جمله کې درې معقلی دلیل دی په اثبات د دعوی باندې الله رحمت دی ولی اختیار مند دی متصرف د جزا دی د بل چا اختیار نشتا نو چې اختیار د چا نو هغه رحمت دی نو الحمدلله الله لسه دی حمد دی ربط دې جملې د مخ کې سره مخ کې ویلې الله رحمت دې رحمت صفت ول ذکر کو الرحمن الرحیم دلته د رحمت بعض آثار ذکر کړي د الله د رحمت یو اثر دا دی چې الله به دا ټول مخلوق را جمع کی حساب به وکړي جنتین به جنت ته بوسي او جهنمین به جهنم ته دته اثر د رحمت وای او دا د الله رحمت دی کنه دلیل پدې آیات د سورته انعام دې تیار لسم آیات قل لمن ما فی السماوات والارض قل لله كتب على نفسه الرحمه لا يجمعنكم الى يوم القيامه لا ريب فيه بس دا الله رحمتونه دي کنه قیامت تراجمه کول دام دا الله رحمت دی نو مخ کې ویل الله رحمتونه کوي دلته اوس اثر د رحمت ذکر کوي شکر دې چې قیامت شته دې د مظلوم زړه په دې باندې خوشالي کی یا مخ کې دا ویل چې الله د مخلوق رب دې قسمه قسم نعمتونه او رحمتونه به کوي دلته وایي اے انسانا که خلاف دې وکړ ور الله جزام در کوي بیا دې جهنم ته خورځي نو مخ کې ترغیب شو دای څه شو ترغیب شو خطیب شربینی سراج المنیر کی وای دا داغه تفسیر دی وای لما بین الرحمه المضاعفه مخ کې د الله رحمتونه بیان کړو نو دلته ویل لا تغترو بسالک ورفدی دوکن شي چې تاسو دین پرې دی وی چې الله سم رحمتونه کوي نه الله غره د قیامت د ورځې حساب کوون کې دی الله بس به حساب وکي مالک د ملک ناغسته شوه دی کسری د مینسا بیساوی دی کلی دی مالک څه ته وای المتصرف فی الاعیان المملوکه کای پیشا اغزاد ته ویلې کیږي چې په خپل مملوکاتو کې آزاد تصرف او اختیار کوي کله د سړی ملکیت خو اختیار پکې نشي کولای معالم التنزیل کې فرای بغوی وای مالک چاته وای القادر على اختراع الاعیان من العدم الى الوجود اغه الله ته وای چې د نشنه مخلوق شته کوي د قته وای مالک وای انسان ته نه وی الله الله د عدم نه وجود درکنو چې وجود الله درکو نو د دغه رب حمد بیان کا قرطبی لیکلی دی مالک مطلقاً چې ذکر شي دا به د الله نه ما سوا بل چا ته نشي ویل کېدی او که چیرته مجازن کله کله استعمال به شي کېدی خو حقیقي مالک څوک دی الله دی سوره بقره کې براشي ان الله قد باسلکم طالوت ملکا
الله دل توالوت ملک مقرر کرده ملک ملک بوی وی خان وی پلانه ملک سیم ده ملک نده ملک ده ملک خوب پرشته تا وی من دا بیگا دا اسمان نپرشته را غلی دا نملک نده ملک ده حدیث کرا غلی و امام بخاری دا روایت را وڑه و رسول الله علیہ السلام وی ناس من امتی عرضو علی غزاتا فی سبیل اللہ یرکبونا ثبج هاز البحر ملوکا علی الاسر ما تا وحی وشوا او تخلق رات از مالی امت کی اللہ را پیش کرو چه پا دریب که با جهاد تروانی او دسی با خوشحالی ملوکن علال سر را لکه بادشاہان چه تختون و بانی ناستی مرگ لبزی او دسی با خوشحالی مطلق مالک ویل داد اللہ صفت دے مجازن دا قرائنو دا مقام نا دا بچا تا اشاره کی مخلوق تم کی والله یوتی ملکه من یشاء هغه د مجازی د دنیا بچای دا یو نوم دی چې هغه ته ملک الاملاک ویل کیږي فارسی کې معنی د شاهان شاه شاهان شاه د بادشاهانو بادشاه دا به مخلوق لای خودل امام مسلم یو حدیث راوړی نبی علیہ السلام وی اخبص رجل يسمى ملك الاملاك لا ملك الا لله سبحانه وتعالى مردار نون دا سڑی دے چھ بندہ تا ملک الاملاک وی بل حدیث را بوری رزن او کرا غلی دی اخنع اسم عند الله رجل تسمى ملك الاملاک دیر مردار نون دا چا دے چھ انسان تا خلق ملک الاملاک وی مالک مجازن بندہ تویل کی خو مالک الاملاک بنوے ہوتا شاہین شایام دن امور بنوے